الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، لا نبي بعده ولا رسول بعده. أما بعد، باب الحيض والنفاس والاستهازة. مرغرو دنور الإزابة درس كي ننتاسو تدخيز نفاس أو استهازة أحكام بيانيكي. دادري وڑا مسائل استهازة أو نفاس أو حيض داد زنانو سرا خاص دي. نو اوس پورې هغه اشیا هغه شیان ذکر شو چې د سړو د ښځو دپاره یو شان دي. د دې ځای نه هغه احکامات بیانیږي چې کم صرف د زنانو سره خاص دي. نو دا دین کې شرم نه دي کول پکار، ځکه چې څنګه سړی مکلف دي او د الله تعالی حکم ورته متوجه دی دغه شان زنانو ته هم. نو د دې دپاره احادیثونه دا ټول مسایل ثابت دي. زنانو د صحابه کرامو، زنانو به د نبی علیه السلام نو بیا عائشه رضی الله تعالی عنها نه چې فقیه د امت ده هغه نه به یې تپوسونه کول، هغه به نبی علیه السلام نه تپوس وکړو او زنانو ته به دا مسایل ښودل. اکثر خلک علما کرام چې کله په ترجمو کې یا داسې مسایل بیانوي نو دا عامیان وي یاره وایي دا مسایل مه بیانوي، دا شرم خبره ده. نه، شرم خبره نه ده، دا علم دی. دا زده کول په نارینه په زنانو باندې دومره علم چې څلیرش ګنټې وخت پرې تیر کړي دا فرضیان دي. نو زنانه او سړی دا د دین نه مه محرموي، زنانه هم مه محرموي. او دا مسایل انشاءالله تعالی دا خپلو زنانو باندې هم واورئ، که نه اورئ پرې نو پخپلې پوه کړئ چې د دې د هرې زنانو دپاره په میاشت کې خپل خپل حد وي. په دې باندې زنانه ښه پوهېږي. نو حیض زنانو نه چې وینه راځي د شرمګانه د فرج نه، نو دا په درې قسمه د حیض، نفاس او استحاضه ده. ابتدایي د دې ابتدا د کوم وخت نه شوې ده، نو دې باره کې اقوال مختلف دي. امام بخاري رحمت الله علیه تعلقا ذکر کړی دی چې اول ټول نه زیات اول چې کوم د حیض ابتدا شوې وه، نو دا د بني اسرائیلو نه شوې وه. چې بني اسرائیلو زنانو او سړو به یو ځای مونځ کولو، نو زنانو خو به وروسته مونځ کوو، نو دوی به داسې شرارت کوو د دې سړو شرمګاهونو ته به یې کتل او دوی به پورې ټوخي کولې. الله تعالی په دوی باندې دا وینه راوستله او دوی د مسجد نه منع شولې. دویمه وجه دا ده چې کله حوا علیه السلام شجر ممنوع وخوړله، هغې نه وروسته بیا په ده باندې بهره میاشت وینه راتله. بیا چې دنیا ته راله، نو دا هم په دې د ده په لوریانو باندې دا بیا شروع شوله ان تر دې ساده پورې. نو حیض یو نفاس یو استحاضه را ده، ټول تعریفونه انشاءالله وضاحت کیږي. نو حیض په لغت کې مطلق سیلان ته وایي، او په اصطلاح کې هو دم ینفذ ظهوره مع امرات سلیمه عمدا و صغر یا و صغیر. دا یو وینه ده، هو دم دا وینه ده، ینفذ ظهوره مع امرات چې راوزی د رحم د امرائی نه، د حضې د رحم نه چې کومه وینه راوزی چې سلیمه عمدا چې دا روغ وي د بیماری نه، وسار او د ماشومتوب نه. نو دا په دې تعریف کې هو د مونږ چې دی دا په مرتبه د جنس دی. نو دې کې ټوله وینه پکې شامله شوله چې دا وینه ده او دا راوځي. او رحم د امراض تون چې دی نو دا په فصل دی. په دې سره هغه وینه ترې خارجه شوله چې کومه وینه هغه د رګ وال شي یا دانه وي هغه نه راوځي یا داسې نور، هغه ته به حیض نه ویلی کیږي. حیض وینه به چا ته ویلی کیږي؟ هغې ته به ویلی کیږي چې هغه د رحم نه راوځي، خو چې داسې وي چې د دانې وینه نه وي یا رګ وینه نه وي. سلیمتن اندائن دا چې دی دا فصل ثانی شو، د دې سره خارج شو هغه وینه چې کوم د نفاذ راځي. نفاس نافسه ده، هغه زنانه ته وایي چې د ماشوم وشي او د ماشوم د پیدا کېدو نه وروسته د نه وینه راځي. دا یو قسمه بیماری ده. او دا د شعر دا حد د دې فصل سره دی. د نه هغه زنانه ووتله کومه ماشومه چې د نهو کالونه مخکې په ده باندې بیماری راشي، نو ده ته به حیض نه ویلی کیږي. نو دا یې تعریف شو. او دغه شان ته کې اقله موده کمه موده د فقهای کرامو په نسبت باندې، نو دې کې زمنګ په نسبت باندې احناف عندنا زمنګ په نسبت باندې کمه موده درې شپې درې ورځې دا زمنګ په نسبت باندې ده. او د امام ابو یوسف رحمت الله علیه نه دوه شپې او درې ورځې
امام ابو یوسف رحمت الله علیه په نیز باندې دوه ورځې او د درېمې ورځې اکثره حصه. امام شافعي رحمت الله علیه وایي چې کمه موده یوه ورځ ده او د امام شافعي رحمت الله علیه په نیز باندې زیاته موده ده 15 ورځې ده. امام مالک رحمت الله علیه وایي چې کمه موده نشته ده زیاته موده چې ده 15 ورځې ده. او د امام احمد بن حنبل رحمت الله علیه ته یو قول منصوب دی چې وایي چې کمه موده یوه ورځ ده او زیاته موده ده 15 ورځې ده. بنګ سره په دې باره کې حدیث دی لکه نبی علیہ السلام فرمائے چې اقل الحیض للجاریۃ البکر والصیب ثلاثۃ ایام ولیالیها واکثرہ عشرۃ ایام. کما موده ده زنان جاریہ جنۍ د پاره چې هغه پیغلوی بکر وی پیغلوی وصیب او هغه واده شوی وي دا درې ورځې او درې شپې ده. دا کما موده واکثرہ عشرۃ ایام او زیاتې لس ورځې او لس شپې ده. نو دا موږ سره په دې باره کې د حیض باره کې دا دلایل دي. انشاءالله تعالی کتاب عبارت ته غوږ کېږئ نو تاسو ته به مثلا نور هم حسنه شي. یخرج من الفرج حیض و نفاظ و استحاظه. راوزی د فرج د شرمګاه د خزینه د حیض وینه د نفاظ وینه او د استحاظه. نو فالحیض فالحیض حیض چې دی دم ینفذه رحم بالغه لا داء بها ولا حبل. دا فالحیض د حیض وینه چې دا نو دا راوزی دا بهیږي د رحم د بالغې نه. نو صغیرتی وتله او لا داء بها چې بیماری پې نه وي لکه نفاظ پې نه وي ولا حبل او نه حامله وي. کله چې زنانه امیدواره شي حمل شي بیا د دې زنانه دا وینه نه راوزي. که وینه راځي دا به استحاظه وي. تا به حیض نه وي نو حیض دا وینه بیا هغه ماشوم خوري ماشوم خوراک الله ګرځوي. ولم تبلغ سن الایاسی او نوی ګرز نوی رسیدلی دا زنانه د ناامیدۍ عمر ته. د ناامیدۍ عمر څومره دی؟ دې باره کې درې اقوال دي. 60 کاله 55 کاله یا 50 کاله. اوس مفتابهي قول دا دی چې 50 کال ته یوه زنانه ورسیږي دا د ناامیدۍ عمر شي بیا د حیض بیماري د ده نه راځي. اوس که چیرې ته مانې دې وخت کې دا بیماري راله نو دا به څه وي؟ دا به د مستحاضي وي د حیض به نه وي. واقل الحیض ثلاثة ایام. کمه موده عندنا زموږ په نیز باندې د حیض دا درې ورځې ده. واوسطها خمسة واکثره عشرة او اوسط یې 15 ورځې ده او زیاتې ده 10 ورځې ده. زمان په نیز باندې حدیث مې په پیش کو. والنفاس نفاس کما وینه ده هو الدم الخارج دا هغه وینه ده چې راوزی عقیب الولادت وروسته د ولادت نه ماشوم پیدا شو د نه چې وروسته کم وینه راځي ده ته د نفاس ویل کیږي. و اکثره 40 یوما زیاته موده زمان په نیز آیندنا څلوېښت ورځې ده. امام شافعي رحمت الله علیه فرمایي 60 ورځې ده. ولا حد لاقله د کمې دپاره څه حد نشته دی. ولې نشته دی؟ دا حدیثونه ثابت دي. اوس داسې هم راځي لکه یو زموږ د پښتنو رواج دی اکثر د مسایلو نه عوام نه خبر هغوی په څلوېښت ورځو نه مخکې دا زنانه نه لامبي نه مونځ کوي. دا خبره غلطه ده. د هر یوې زنانې خپل لغوي د چا په 40 ورځو باندې بیماری ودرېږي د چا په 15 د چا په 10 ورځو باندې. نو دا چې کله د دې نه دا وینه ودرېدله نو د نه وروسته به بیا دا څه کوي؟ دا به بیا مونځ هم کوي دا هر څه بیا کولی شي. خو که چېرې ده باندې دا مسلسل دا وینه روانه وه او څلوېښت ورځو ته ورسېدله نو څلوېښت ورځو نه وروسته به څه کوي؟ دا به مونځ هم کوي د سره خاوند کوروالی هم کولی شي هر څه کولی شي. زموږ په نیز باندې څلوېښت ورځې کمې موده نشته دی. خدای دې وکړي 15 ورځې پس د ده وینه بنده شوه دا زنانه به څه کوي؟ خپل مونځ اودس به کوي. حد د لږې دپاره نشته او د زیاتې دپاره څلوېښت ورځې دی. اوس استحاظه درېیم قسم. والاستحاظه او استحاظه چې دا دم دا هغه وینه ده نقصه اینو ثلاثة ایام چې کم وي چې دا کم وي د درې ورځو نه او زاد علی عشرة یا زیات وي په لس ورځو کې فلحیض په حیض کې نو دا استحاظه شوه. د درې ورځو نه کمه ده لسو نه زیاته ده نو دا استحاظه شوه. د استحاظه حکم همدلله بیا بیانیږي او د حیض حکم همدلله بیانیږي. صرف تاسو له اوس هغه وینه ښیي چې دا استحاظه څه ته وایي او حیض څه ته وایي او نفاس. نو کم چې کم شي د درې ورځو نه یا زیات شي په لسو ورځو نه وعلی 40 فی النفاس یا څلوېښت ورځو باندې زیاته شي
یو زنانه د ماشوم پیدا شو 15 سال وختو راځي اوس د وینراله نو په دې 15 ورځو کې بس حکم کوي دا خو نفاس دی مطلب یې دا دی واقل الطهر او کما موده د طهر الفاصل چې جدا فصل راولي بین الحیزتین په مابین د دوه حیزونو کې نو 15 یوما دا 15 ورځې دی 15 ورځې دا د کما موده دا د حیز ده د پاکوالي کمه موده د پاکوالي دا 15 ورځې ده ولا حتی لاکثره او د اکثر دپاره صحت نشته دی الا شته دی ورته لمن بلغت مستحاضتون چې دا په پیغلتوب سره داسې شی شي مستحاضه شي مطلب دا نه یعنی اول مرتبه چې کومه وینه راشي نو دا سلسله منقطع شوې هم نه وه نو لس ورځې دا مسلسل په ده باندې څه وه دا وینه روانه وه یا په صورت د نفاس کې سلوي خرځي تیر شوي نو په دې صورت کې به طهر او حیض موده معلومه کړی شي یعنی 15 ورځې د طهر او 10 ورځې د حیض او بیا 15 ورځې به د طهر او که چېرته یې بچی وشو نو په دې صورت کې به نفاس سلوي خرځې منلی شي د دې نه پس چې کومه وینه راځي نو دې ته به استحاضه ویلی شي البته که چېرته یوه ښځه بالغه وي او دې ته حیض راتلو بیا یې استحاضه شروع شوه نو که چېرته حیض ورځې معلومې وي مثلا 15 ورځې وي حیض راتلو نو اوس به د دې 15 ورځې حیض منلی کېږي او باقي وینه به مستحاضه وي نو اوس د دې ځینې احکام بیانېږي چې کوم په حیض او نفاس باندې لاګو کېږي او زنانه باندې حیض بیماري راغله نو دا به اوس د به مونځ کوي که نه به کوي نو تاسو ته وضاحت کوي ویحرمو بالحیض والنفاس ثمانیة اشیاء الصلاة والصوم وقراءة آية من القرآن ومسها إلا بغلاف حرامیږي په دې زنانه چې کوم حیض بیماری وي پی او نفاس وي اته سیزونه صلات مون صوم قرات د آیات د قرآن او مدسه کول د دې مگر په خلاف سره نو ځکه حدیث شریف کې راځي نبی علیه السلام فرمایي لا تقرأ الحائض ولا الجنب شيئا من القرآن قرات به نه کوي حائضه او جنوب غسل والا چا باندې چې غسل اوړېدلی دی څه د قرآن قرات به نه کوي او دغه شان ده کې په آیات مبارک سره هم ثابت دی کتاب الله سره هم چې لا یمسه الا المطهرون نو اته سیزونه دي صلات شو صوم شو او د قرآن تلاوت ودخول مسجد داخلېدل مسجد ته دا هم منه دي حیض کې دی او زنانه نو طواف طواف حالات حیض کې نه کوي ته حج ته لاړو نو دوی به څه کوي که طواف یې زیارت یې کړی او په ده باندې بیماري راغله نو بیا به طواف وي دا واجب دی به پرېږدي بس به راځي او که وی کړم جایز ده او هو که طواف زیارت یې نه کړی دا به انتظار کوي چې حیض نه پاکه شي نو طواف په حالات حیض کې نه کیږي او په حالات د نفاس کې ول جمع هم په حالات د حیض کې نه کیږي یاد ساتئ جمع هم په حالات د حیض کې به انسانو نه کوي ځکه الله قرآن کې فرمایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ویسألونک عن المحیض قل هو اذى فاعتزلوا النساء في المحیض نو دلته دې آیات نه د جمع حراموالی ثابت دی په حالات د حیض کې نو به دا به جمع ورسره نه کوي والاستمتاع او فایده حاصلول حرام دي د دې حج نه په کوم ځای کې بما تحت سرت لا تحت ربتی لاندې د نامنه تر د زنګنونو پورې نو ده سره به کوم مثال خبره غاړې تیالې چپې تیالې ښکلی را ښکلی خپله ښځه دی ده نو حالات د حیض کې ده نو جایز ده هو کوروالی ورسره منه دی نو وضاین قطع دم و که چېرې کټ شو له وینه ل اکثر الحیض والنفاس حل الوتی بلا غسل یوه زنانه ده اکثر موده لس ورځې ده په ده باندې څه شوله د ده وینه ودرېدله او نفاس اکثر موده څلوېښت ورځې ده اوس په څلوېښت ورځې د ده وینه ودرېدله نو خاوند سره اوس کوروالی کولی شي بغیر د غسل نه هم ولې اکثر موده باندې د ده وینه ودرېدله نو ولا یحلو خو بیا حلال نه ده ورته یعنی انقطع لدونه چې ودرېږي دا وینه کم د دې مودې نه د کمې لکه زیاتې مودې نه کم ودرېږي یا له تمام عادتها یا د عادت موافق د دې ودرېږي 15 ورځې د عادتو په دې باندې ودرېدله دا به ورسره کوم وخت کې کوروالی کوي الا ان تغتسل چې دا غسل وکړي او تیمم یا تیمم وي او توسولي یا دا مونځ وګرځېږي او وتوسولي
یا دا منزو کی او تصیر یا اوگرزیگی تصیر اوگرزیگی دا منزو اسولاتو دا منز دینن فی زمت ها قرز دا پا زمه بانده قضا اوگرزیگی دا پا زمه بانده و ذالک بی ان تجدو زکا پا دی وقتی دا مومی دا تجدو دا مومی دا زنانا بعد الانقطاعی رست دا وینی دا کٹکی دنونا من الوقت حقا وقت دا سر وقت دوم رشتا الازی انقطاع دمو فیه چکت شول دا وینا پا دی وقتی فیهی که زمیر وقت راجی دی زمانن وقت یا ساو غسلو پا آغا وقتی چی دا سر آو تیموی چی دا پاگی غسلو کی او تحریمتو یا پاگی تکبیر تحریمو آئی یا فما فوقها یا زیاد دا دینا او ولم تختصیل او دا پاگی بیا غسل هم پا وقت مور سر چیز چی غسلو کی او تحریمی تیو مور سر چیز دا پاگی موز هم کولیشی او ولم تختصیل او بیا دا هم غسلو نکلو ولم تتایمم او تایمم همونو حتی خرج الوقتو قوتلو وقت نو دا بس کبی نو بیا ور سر چی وقت وطلو بیا ور سر خوان مروالی کولیشی و تقضی الحائزو او سب کبی قضا براولی حائزا و نفساو او نفاس والا زنانا اصوم روجا براولی دو نسولات منز با نراولی منز بارکی یعنی حقا خزا چی بینی رازی کچر تا داوی نی دا حیز یا دا نفاس بی و دی وقتی روجی می اشرالنو دا خزا پر روجی نیسی لکه مخی چی تیر شو دا دی با قضا راوڑی دا منزونو قضا پا دا که نشتره او حدیثو نا هم ثابتی گی وز حقا احکام تا ستا بیانی گی مسائل چاگا یو انسان پا جنابت کی وینو دا بز دا ما کم کم کارونا دا نشی کوله و یحرمو بل جنابتی او حرام دی پا جنابت کی خمسه اشیاء پنځه سیزونا اسولات و منز و قرات و آیت من القرآن قرات دا آیات دا قرآن مخی آیاتونا مخی آیات مبارک پتیر شو لایا مسوه الى المتوحرون و مسوها و مسکول الا بخلاف مگر که پا خلاف سرو کی و دخول و مسجد او داخل دل مسجد تورت حرام دی تواف و تواف و تواف ورت حرام دی و یحرم او حرامیگی علی المحدثی پا بیاودس سری بانی یو سری دی بیاودس سری پا دس حرامیگی سلاست و اشیاء دری سیزونا اسوالاتو منز بنکوی و تواف و تواف بنکوی و مسح المصحفی مسح دا مصحف دا قرآن بنکوی الا بغلافین مگر بغلاف بکوی و دیجینا تاس دا بلا مسئلہ ثابت بلا مسئلہ بیانوی و دم الاستحاضتی اس دم دا استحاضی اور دا نفاس او دا حیز مسئلہ تاس دا ذکر شوا اس استحاضہ بیماری دا ثابت شوی دا لکا عائشه رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت دی چی فاطمہ بنت ابی حبیش رضی اللہ تعالی عنہ نبی علیہ السلام ترالا ورتے ویلی اے دا اللہ رسولہ انی امراتن استحاضن فلا اے دا اللہ رسولہ زیو زنانے مچی پا مانی مسلسل استحاضہ بیماری دا فلا ادخور از پاکی کا منو زمون سپریزم زسوکم نبی علیہ السلام ورتے ویلی لا انما ذالک عرقن ولیست بحیزت دا یو رک دے چستا دلتا کٹ شوی دے استاد رحم نہ استاد فرج نبی ناراضی نو دا ہیز نہ دے دا یو رکٹ شوی دے نبی علیہ السلام ورته فرمایل تب سکے چتا تب دا ہر یو مونز دا پاربا جدا جدا سکے او دس بکے مدا استحاضہ بیماری شولا یا یو انسان مانی دا بادو بیماری دا او دس نٹنگی گیم دا سی ہوا تی روانوی یا یو سڑے دے ہم دا سی مسلسل دا زخم نیوی نا روانا دا دا ہوای احکام تاسو تا بیانی و دم الاستحاضتی وینا دا استحاضی چی دا کارواف دائمین دا پا مثال دا حقا کس دا چی دا پوز ما تا بیا مسلسل دا نوی روانوی نو لا یمنا اسولات نما نکوی دا منز ولا سومن او نا روجی لرا ولا وطین او نا دا سرخاون کروالی هم نما نکیگی یو زنانا مستحاضه دا حیز او نفاس نده نو دا سرخاون کروالی کولی چی نو تا توزد او دست بکوی مستحاضه تو دا مستحاضه و من به عذر او حقا چا بانی چه عذر وی کسلسل بول لکسلسل بول شو یو سړی د مسلسل د نوی تیازی زی تشو دست ماته نتنگی کیگی و استیلاق و بطنن خیٹه مانیم دستی خیٹه مثال خبر پیچس پی لگی دلی دستون پی لگی دلی خیٹه مسلسل روانه دا نو دی بسکه نو لی وقت کل فرزن نو دی با حودس کوی کل فرزن دا وقت دا هر یو فرز دا پارا و یوسولون بهی ماشاو من الفرائز و النوافلی
کوي به په دوی سره د دوی خوخه ده چې فرایض کوي که نوافل. امام شافعي رحمت الله علیه فرمایي یو فرض یې وکړه په دې اودس سره بل فرض نشي کولی، بیا به بل فرض دپاره بل اودس کوي. موږ وایو چې په دې یو فرض باندې نور فرایض هم کولی شي په همدې وخت کې دننه قضا منځونه پرې ګرځولی شي. د دوی اودس به کله ماتلیږي کله بیا باطل کیږي. د دې اودس ویبطل الوضوء المعذورین باطلیږي، فاسد کیږي، باطلیږي اودس د معذوره به خروج الوقت په وتلو د وخت سره. فقط معذور شرعی کله جوړیږي انسان. ولا يصير معذورا حتى يستوعبه العذر وقتا كاملا ليس فيه انقطاع بقدر الوضوء والصلاة. معذور شرعي جوليگي ولا يصير معذورا نگر زي انسان معذور حتى ترده پور چراگير کی يستوعبه العذر راگير کی دا عذر وقت طول وقت پم دینم دا مسلسل تشود اسماته في روان ده یا وين روان ده او ليس فيه انقطاع بقدر الوضوء والصلاة. دو سر دومره انقطاع نشته چه دا پا کی او دسو کی او دا پا کی منزو کی. وحاذا شرط ثبوته او دا شرط دا ثبوت دا پاره ده، مطلب دا سیزونه چه پچا کیو دا معذور شرعی ده. و شرط دوامی هی او شرط دوام او همیشوالی دا پاره حقا سیشه ده وجوده فی کل وقت چه دا موجود بیده عذر، مطلب دا هر منز پا وقت که عذر شروع کیگی بعد ذالک رست دا دینا ولو مرتن اگر که یوزل ولی نوی. او شرط دوام دا دی چه هر منز وقت که عذر شروع کیگی اگر که یوزل ولی نوی. و شرط و انقطاعی او شرط انقطاع دا عذر و خروج صاحبی یا کولی او عذر نخارجی دلو دا معذور نه، معذور دا دی عذر نکل خارجی گی و خروج و خروج و شرط و انقطاعی. شرط دا انقطاع دا کټوالی لکه انسان دا دی معذور توب نوزی اگه کم شرط دی و خروج صاحبی یا کونی معذورا و تلو دادن چی دا اوس معذور نده نو خلو دا خالی ده وقت کامل ننهو چی خالی بی خلو چی دا خالی بی وقت کامل ننهو وقت کامل انهو ده دی بیماره نه. کله انسان مانی پورا وقت تیر شو تا مانی پورا وقت تیر شو او تا مانی دا بیماری رانه لان اوست دی وقت که تی سی تا معذور شرعی نی. کچری تالا پا دی وقت که رات لنو بیا هم تا معذور شرعی نو بیا با تسکه تا با هر یو وقت پارا با جدا جدا سکه او دست پکیه و پا غصر با مونز که باب الانجاز و توحارت انها انشاءالله دا و سبا وی و آخر دوانا ان الحمدلله رب